الله سبحانه وتعالى د ابلیس دا د فرشتو سره یې خياو او هغه ته یو لوی مکان ورکړی او هغه د خپل حسد او کینه وجنه د ټولو کی عظیم مخلوق نه د ټولو کی بد مخلوق جوړ شو او بیا خوده هغه لزان نه هم لري کوه آیت تاسو تصور کولای شئ چې داغه خوده راکړې دمر لوی احساس د صرف حسد او کینه د وجنه غینه واغسته شو ته له بارا څنګه سوچ کوو چې دا هغه ادم نه به تراده بیا الله سبحانه وتعالى د اولنی انسان ورجل خبره کړي او دا انسان اول ګناه هم د حسد په وجہ شوهو فکأنما قتل الناس جميعا چې څوک یو انسان ورجني دا به دا سی چې هغه ټول انسانان اوژن دا ټول د حسد د وجہ شروشه وو نو موږ وګورو چې دا مرز څنګه د نننه هم د کنا حسد دا دا او حسد دی یاواز د حسین او د پیسو بار کې نه وی مگر دا مذهبي خلکو کې هم وی څنګه چې دا یو عالم فنور او عالمانو نه هم حسد کوي شي چې کله دا یو عالم دا ډیر خلک آوري او زیات خلک ورلخوخی نو د نور عالمانو ورنه حسد کوي شي چې خو دې کلاغه ته زیات علم او زیات عزت ورکړی وي او دا ستا دینی خلک هم د دې شکار شي څنګه چې د یو جماعت خلکو د بل جماعت نه حسد کول شي کله چې د یو بل نه خکار کوي او دوی بیا د حسد او کینه د وجې تپوس کوي چې د مونږ نه زیات خکارسیا کول شي مونږ هم ضمانت کوو او ځکه هم د بني اسرائيل خلکو د نبی صلی الله علیه و سلم پیغام برت کړیو او. او بیا الله قران کې وایي افاتت ماونا ما ان يؤمنوا لكم اى تا صدر امید لره چې دوی بوې منی کم څه چې تاسو دوی ته ویل دي د باني اسرایل خبر یو او په هدل چې محمد صلی الله علیه و سلم حقیقت وای او الله وی چې دوی نبی صلی الله علیه و سلم داسې پیژني نه کسيغه چې دوی خپل مشمان پیژني او دوی د صرف خپل حسد د وجہ په اسلام ایمان را نړو دوی برداشت کولې نه شو چې الله د نبوت اعزاز چبل کوم ت ورکړو نو حسد تاسو په ژوند ډیر اثر کول شي تاسو کار د کورنۍ ژوند او د روحاني ژوند خرابوالی شي.